سلام علیکم ګنارو دوستان امید ستاسو بهر چوری استم هرګور پنن ویډیو کې بحثه تاسو هېڅکله په خپل باندې او سوت تازه او دیم خبرونه تر کومه ځان خاص کار زما تاسو و مهمه چې افغانستان خنند دراما پنزو سوري زلوبه په بنگلاديش باندې بیللیدا ودې سلسله طرفنا افغانستان ته دي ډېر د خوشاله خبر راغلی دا دغه خبر په تاثر سره شریک کوم دنه لوابه زاته وایم چې د افغانستان پنګلاديشن او روستبل کوم کوم ټیمونو سره سیزن تر سره کیږي دغه 1500 ریزلوب سیزن په حق لوازه تاسته خبردار کوم د افغانستان سلیکٹر اسدالله خان بیا وایي چې د نور سیزن هم ک خير منګي شاکب نه مخکې تر سره کوو دغه کوم کوم ټیمونو سره لوب په تر سره کیږي دغه باره کې به مزه تاسته خبردار کوم بل په تاسته وایم چې د پاکستاني او جنریست اغه به افغانستان دغه درې مېلو به په حق لبانې سی ویل دي یعنی دای وایس افغانستان یو غټه غلطی کړي د کدهغه غلطی افغانستان نه وکړي افغانستان بنگلاديش کلین سیپ کو ویډیو تر اخرې پورې وګورې په هر څه په تاسف پوزه نو بغير له وخت ځکه ول نه بزته تاسوایمې نن درېم افغزو سوري دلو په تر سره سه له څه بعد بختان افغانستان دغه لوبه په وې وکټو باندې بیللیده یعنی د افغانستان بیټسمینانو به خې خپ بیټنګ تر سره نه ک بنگلاديش هم ډیر په اسانۍ فر دغه ټارګټ پوره کړو وې وسرنځه ټارګټ افغانستان بنگلاديش تا ور کړو بنگلاديش د غلوبه او ګټلې خو سیریز افغانستان خپل نوم باندې کړی دا اول وخت افغانستان بنگلاديش نه دی 500 غلوبه سیریز ګټلې دا دوه لوبې افغانستان وکټلې یو لوبه بنګلاديش کټلې ده ودغه تلته د ای سی سی له طرف نه افغانستان ته ډیر د خوشاله خبر ورکر سوي د ساده خبر زغواړه متاثر شریک مته د ای سی سی په درجه بندي کې افغانستان سکوم د سریلانکا او ویسټ انډیز مخکې سوي دي اتم مقام ترغلې دي په دغه ای سی سی درجه بندي کې اول ټیم سکوم د استرالیا د دویم بیا پاکستان د دریم هندستان د څلورم نیوزیلندا انگلینڈ پینزم دا ساوت افریقا شپغم دا ووم نمبر باندې بنگلاديش دغه کډغه لوب منګه بنگلاديش نه غټلوله منګه بنگلاديش نو مخکې کېدلوبیا و منګه و ما کام ترغلیود درې ملوب افغانستان چیرته غټلوله او بیا دوه لوب افغانستان و غټل افغانستان شپق مهم پوینټونه ته لاسکره 90 پوینټونه دی افغانستان دی صرف 2.2 بنگلاديش مننګله بنگلاديش 39.2 دی او دلته سریلنکا 4.2 او ويست انډیز خوشبخت 8.2 دی نو دا ډېر د دی خوشاله خبر ده چې افغانستان د درجه بندي سي د افغانستان خګيګي کنه نو منګه چمپیون ټرافي په کل 2000 کې تر سره کېدون کې دغه کې ټاپ 8 ټیمونه وزيانه دی رانکینګ په حساب باندې ا 30 مننه خالی چمپیون ټرافي کې لو به تر سره کی نو دا یو د خوشاله خبر لو به خو خیروبې له سړې خفقې ځخ پلم خفصه ما خو خیر افغانستان به ک خيری بیټسمنان ته په کار د خپل بیټنګ باندې کار ډیر زیاتو کې میډل اورډر کې د افغانستان بیټنګ یعنی اوپننګ نو ودوسته د افغانستان رحمت شاه بيخي ونرن زونه ونصل دلته هاشمات ولا شاهیدین عمران زونه ونصل دلته نجيب نمن زونه ونصل ونصل محمد نبي هغه یو لو به خو او نور لو بک محمد نبی میانی دمر رنځونه ورننه کیږي ودا غلطه بزت است د حشمت الله شهیدی په حق لبانې موه ماسه حشمت دغه لو بینه ورسته بیا ویلس د منګل لپاره دغه سیریز غټل ډیر د دی خوشاله خبر دا اول واړ ته بنگلاديش ته په بنگلاديش کې ماته ورکلاله ودا غلو بعد ریم لو به حکومت تر سره سره د منګا بیٹسمنان ورکه خلوب تر سره نکړل بلکه د بنگلاديش بالاران ډیر خه بولنګ تر سره کوم په وجبه د منګر ټیم رییسار ک خو دې سیریز ګټلو مبارکي ځټول دی افغانانستان خلکو ته مې دی افغانانستان ملي ټیم ته مې دی دغه لوبې مین اف د سیریز ثقوم سی د هغه فضل حق فاروکی سی فضل حق فاروکی بنګلاديش خلاف ډیر ښه بولنګ ترسره کړننم دوه لوبغړی اوټ کړول فضل حق فاروکی به د سی وی سی سريلانکا سی سره سی سیریز ترسره کوي تر څو هغه ته مې ښه بولنګ ترسره نکوهي دغه دغه ولا ثما به خیل نه لین او لنډ می ځای نه او خې ایریا کې مې بالونه نکول او دغه ته شمه د بنګلاديش سیریز کډه کړل او د تلما خپل بولنګ باندې کار وکوم یعنی ځینونه کې ما بالنګ تر سره سر سر او ما ته نتیجه را کړل او زه وقاړم دغه مومنټم سره د افغانستان راتلونکو لوب سیکو می تر سره کیږي دغه ته ایشا کا په ورډ کاپ ته هم دغه مومنټم سره منګل اړسو او بلبز زتاست وای ما سه د افغانستان او د بنگلاديش خودغه 15 ورځې لوب ختمه شو له اوسه افغانستان سیریز چا سره ده دا بحث د خوښاله خبر درکمه چې د افغانان سېلیکٹر اسد الله خان س کوم د پی وی اف منګه دوه ټیمونو سره کوي یشاپ نه مخ کی سریز تر سره کوي یعنی د غراتلن کې اگست میاستا کې امکان لري افغانان دوه سریزونه تر سره کوي دلته اسد الله خان وایي چې یو سریز د منګه پاکستان سره د 3500 دی لوبي دبل سریز س کوم د تاسو بوای بنگلاديش د ویسټ انډیز د ټیمونو نه دی د ټیم سې کوم د سریلانکا د افغانانستان سریلانکا سره خبره روانه کړې دي دغه سریلانکا ملوب نه لري یع شاکاپ نه مخکې دغه دی پاکستان سره غل ټیسټ لوبي صرف کې دوه ټیسټ لوبي پنځه وړي دي لوبي ورسره پاکستان هم نکې نو دغه توسل لانکام غوړې افغانانستان سره لوبي تر سره کیه وغه سریلانکا ټیم په تاسو خبر سېو میاسي سي ورډ کپ تم وته لیدي د ورلد کپ نا محکم سریلانکا څخه کوم د افغانستان بولرانو باندې خپله پریکټیس کړه اول ته سریلانکا ټیم څخه کوم د افغانستان را مختلفه تاسو را سی سریلانکا تم سره لوبه وکړه د لري لوبه وکړه افغانستان یو وغټله سریلانکا دوه لوبه وکړه هغه لوبه سریلانکا ته ډیر زیاته ګټه راوول د کوم په وجوه باندې تاسو کوړی سریلانکا په کوالیفایینګ راوند لوبه کې یو لوبه مله د پخیل ټوله لوبه وکړه وغټله او ډایریکټ ورلد کپ ته ووتل اوس دا افغانستان غواړي چې منګه خو یعنی زیمبابې مو اوس ورلد کپ ته نه دا ووتل اوس زیمبابې به وکي یا به وني کې هندستان خو هغه د بل کال ته واړو هندستان او د افغانانستان سیریز خو کال 2020 سلریستم جنوري میه استه ته واړو هندستان سره منې کېږي نو دلته وس پاکستان او سریلانکا پاتی دي اسد الله خان وایي چې د منګه سریلانکا سره خبره روان دي او پاکستان سره سیریز مطلب تقریبا فائنل څه وای دا نو د خوشاله خبر ورکې ام دغه د سيشا کپ نامخه دوه غټ سیریزونه منګه کوو دلته به خير د منګ بیټسمنان له پاره او بل موقته سه خپل بیټنګ ډېر زیات کار وکي او اصل کې د منګه مین ټارګټ څه کوم داغه س بنگلاديش ته په لاهور کې ماته ورکول دي بنگلاديش ته کومګه په لاهور کې پاکستان کې دي شاک سب سرولو بیسکو متر سره کېږي لته کومګه بنگلاديش او سریلانکا ته ماته ورکو منګه بیا مخکي راوندو دي شاک په مین راوندو وتل دي منګه باید مقصدی فدغه بنگلاديش ته افغانستان ماته ورکی او سریلانکا ماته ورکی نو سریلانکا او افغانستان باکه هلي دي سریلانکا په طرف باندې او بنگلاديش باندې اخبل بنگلاديش په با طرف بنگلاديش به با مین راوند اؤټ سی دنه علاوه بحث د تاسو وایم چې د پاکستان یو جنرلس د فرید خان نو میږي تاسو بیا تمن په ځنې د افغانستان ټیم ډیر غټ مینوال ده اندي د افغانستان د دی ټیم ډیر زیات تعریفونه کوي خاص کر د ابراهيم زدران ډیر تعریفونه د وکړل او د رحمان الله ګور بازار دغلته رشید خان موجيب محمد نبي فضل حق فاروق ډیر زیات تعریفونه کوي د دې په ادسي وایي افغانستان یو غټه غلطي وکړه دغه غلطي افغانستان نه وکړنه افغانستان کا ولې سوسی بنگلاديش کلین سوپ کړه دغه غلطي د وایي افغانستان باید با با دا څنګه افغانستان کټله به د بنگلاديش ته بیٹنگ ور کړو کچیر ته افغانستان بنگلاديش ته بیٹنگ ور کړو دغه بنگلاديش بیٹسمنان کدا سوګورې موجب سره مشکل دلودو دغه راشید خان سره مشکل دلودو فاروقی سره مشکل دلودو نو که دغه سیده بنگلاديش ټیم به اوسلو سپهته یا دوا سو پورې رانځنه کړو له افغانستان په آرام سره دغه ټارګټ پېړ کړو خو د خپل تکزته هو ایمه افغانستان لپاره اول هميشه مطلب بیٹنگ باید افغانستان وکي خو په آګه صورت کې افغانان د 200 و او 200 و او 200 و افغانان په اوله بیټنګ باندې وکی هر یو ټیم تدویخه خیر ماته ول کولې سی د غلطه د پاکستان په خوانې لوبغړی شعیب اختر بیا د افغانان ټیم په حق رباني د سی ویل دي سی د افغانان ټیم په مبارکه منګ اسم نس ویلې یعنی دا یو د سی ټیم د سی په آ ماغه ورځ باندې دوی مطلب خلوبم تر سره کولې سی او بیکار لوبم تر سره کولې سی یعنی ډېر بی‌اعتباری ټیم ده دیک مهنګ د دوی پرېډکشن نو سو ور کولای دوی په ماغه ورځ باندې کچیرته د افغانستان ورځي د هر یو ټیم ته یعنی د دنیا غټ ټیم ته ماته ور کولای فی او که کوم ورځ د دوی نه بیا غلطو دوی په سر رنزو کې پاتیا رنزو کې موټ کېدل فی یعنی ډېر به اعتبار ټیم دا نو د کې سو کم سنسی ویلای تګل تبذت سوای مازی د افغانستان او د بنگلاديش دغه اندو 29 1 مسواله اوسبکخه دې د 2 شهر ورځې لوبې تر سره کیږي ولې نه شهر ورځې د لوبې 30 تاریخ باندېخه خېل تر سره کیږي دوی مې شهر ورځې د لوبې کخه خېل شپږم تاریخ باندې تر سره کیږي اغلته وکخه خېل منګه شهزاد محمدي حضرت الله زاده صدیق عطا الوفا در ممنتم باید د لوبکې چانس ور کړسي نو ویډیو مکو خو خاصوي اتمانه در سره لایک کی نوړ مرګړو سلیم شریکه ولې سې کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل اندر سره سبسکرایب کولې سې او دغه فیسبوک پیج اندر سره فالو کولې سې نورخه وخت ولري الله پمان